Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Program de nem xabar sar zastasu korba Shahabuddin. Hilal ruj rogh jol aw khoshal bay. Program de nem xabar ki sangachi tasu malum da. Che badi ki munga taza tarin yani de nem khabruna aw parun chi sa tir chawi di ag khabruna bani bahas kaw. Aw padi program ki iwaze yo iwaze zane balki zama sara korba Zaid Miru Khel sib hum ra sar de. Zaid sib tasu program ki har kale pa khair ragle. په دې پروګرام کې پروګرام د نن خبر کې چې کومه خبرونه تاسو ته نن وړاندې کوو نو نن چونکې د قائد اعظم محمد علي جناح برډې ده د هغې تاریخي پیدایش د هغې نن چې کوم دی نو زیږېدلی وو د هغې اقوال د هغې چې کوم دی نو کردار د هغې وینا په هغې باندې څومره چې کوم دی نو مونږ عمل درآمد کوو څومره چې کوم دی نو په دې ملک کې جمهوري عمل هغې چې کوم څه پرېښو په هغې باندې څومره روان یو د دې سره سره چې کوم دی نو د کرسمس چې کوم دی نو کرسچن کمیونټي تهوار کرسمس هغه روان دی په جو کرسمس چې کوم پروګرامونه دي هغه په دې ټیم کې روان دي نو زه د خپل طرف نه او د پی ټي وي نېشنل د طرف نه پاکستان ټلویژن سنټر په خبر د طرف نه چې څومره کرسچن کمیونټي دا په خیبر پښتونخوا او په پوره ملک کې هغې ته مبارکي د دې ورځ او د دې سره چې کوم دی نو زمونږ په دې ملک کې چې کوم روان انتخابي عمل دی نو په هغې باندې به هم خبرې اترې کوو چې کوم کاغذات نامزدګي عمل و هغه پوره شو خو د ټول نه مخکې زاید صاحب نن د قائد اعظم محمد علي جناح د زیږون ورځ ده څه ګڼې مونږ څومره چې کوم دی نو د هغې چې کوم اقوالو کم چې هغې څه پرېښو چې دا ملک د څه دپاره چې کوم دی نو مونږ آزاد کړی دی او څه به کېږي په هغې باندې چې کوم دی نن مونږ څومره عمل درآمد کوو به حیثیت قوم بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مهرباني ګوره شهاب صاحب 25 دسمبر 1876 جی دا ورځ وه چې په دې باندې قائد اعظم صاحب پیدا شو مونږ کو ګورو دا خو یو حیثیت خو داغه دا دی چې هغه پاکستان جوړ کړی دی جی او دویم حیثیت دغه زندگی چې کومه دا ګوره لیډران چې کومې دغه چې بیا تاسو زندگی وګورئ نو هغه پورا یو ډیر تاریخ بالکل زو مخه دغه کنه دا سینه وی چې یو کس دی بس د جون پاخيري ورځ باندې بس یو کارو کی او بس هغه لیډر شي بلکې دغه شاته کاغه ګورو هغه ډیر یو کامیاب جهاد وی کړو هغه یو ډیر کامیاب وکیل او دغه خپل وخت بالکل ټیک شو او ډیر غټ فیس اغستو والو وکیل جی او کومګو ګورو نو هغه وخت کې عرب پتیو بیا خپل ژوند چې کوم دی دغه ژوند تاسو وګورئ چې کله هغه وکیلو هغه وخت کې هم دغه ژوند چې دی یو ډسپلن د لاندې بیا چې کله هغه مسلم لیگ ته شامل شو او مسلم لیگ ته راغی نو بیا تا مونږ ټولو وکتل چې هم دغه ژوند چې دی هغه یو جدوجهد او ډیر چې کوم هغه کې هغه عیش او عشرت هغه زندگی و هغه نو بسر کړی بیا دغې نه پس چې کله هغه مونږ وکتل چې کله تاریخ لیکي چې یاره کله گورنر جنرل و هم په وخت کې چې دغه کوم کردار او اصول پسندي وه کتابونه چې کوم لیکي کوم چې هغې سره نږدې خلک پاتې شوي دي نو ظاهره خبره ده هغه ډېر یو عظیم شخصیت او ډېر وخت پس چې دی داسې هغه مونږ ته چې کوم دی نو یوه لار ښودلې وه چې دا ملک چې کوم دی نو دا د څه دپاره آزاد شوی دی او په دې کې چې کوم قومونه اوسېږي هغه که د هر مذهب سره تعلق ساتي هغې ته چې کوم دی نو خپل مذهبي ازادي ده هغې چې کوم دی نو خپل عبادت هغې خپل طرز زندگی په دې ملک به هر چاته ازادي کنن مونږ او تاسو ګورو نن چې کوم د کرسچن کمیونټي کوم تهوار دی نو په ګرجاګرو کې خپه دغه سره چې کوم دی نو هغه تقریبات روان دي خو د پولیس ته طرف نه سیکورټي عمل په هغې باندې خو خبرې اترې کوو خو قائد اعظم محمد علي جناح چې په دې ملک کې چې کوم جمهوري عمل هغې دپاره چې کوم دی نو هغې کومه خبره کړو چې دا ملک چې کوم دی نو به د جمهوریت تحت چې کوم دی نو چلیږي او دا ملک که مونږ وګورو د هغه د تلو نه پس په 14 اګست 1947 کې زمونږ دا ملک آزاد شوی دی تر دې ورځې پورې که مونږ وګورو نو زمونږ د دې ملک واکداران او کوم لیډران چې د هغې نه پس هسې خو داوه چې کوم دی نو تقریبا زمونږ هر سیاستدان دا کوي چې زه چې کوم دی نو د قائد اعظم چې کوم دی نو په نمونه سیاست او د هغې په طرز باندې لیډرشپ کومه خو هغه چې کوم دی نو په نظر نه راځي ځکه چې په کار خو دا وه چې دا ملک چې په هغه ټیم کې کم څنګه وو د هغې نه چې کوم په هغه طریقه روان شوی د ترقۍ په لار نو نن به کېدی چې مونږ چېرته بلکل شهاب صاحب ستاسو خبره بلکل ټیک ده دا مونږ چې کوم ګوره مونږ چې 15 یا 16 کاله چې زمونږ د ملک کوم عمر دی د دې دا که مونږ وګورو مونږ اکثر د دنیا نورو ملکونو سره کمپیریزن کوو یورپ سره امریکې سره
غټ جمهوریتونو سره کوو کنه کمزکه جمهوریت ته الانکه دنیا کې یو ملک جمهوریت کوو ګوره هغه ائیډیل جمهوریت نشته ده خو بیا چلو سناسه ده خو مونږه چکل ګورو ګورو مونږه چکل کمپیریزن کوو شاهاب صاحب نو مونږه کمپیریزن داغي په نتایجو باندې کوو او الانکه مونږه هغه جدوجہد نه ده کتل چې جمهوریت لا خلکو سمره جدوجہد کړی ده ٹھیک ده بیا دغه په متبادل کې مونږ خپل پاکستان وګورو د قائد اعظم محمد علی جناح افکار وګورو یا دغه اقوال وګورو یا دغه کوم اصول یا دغه څه کړو قوانین دغه کړو سچې غي په تقریرونو کې نو دغه مطابق ګوره کوم وګورو نو زمونږ د عمر ډیر کم دی صاحب صاحب په دې کم عمر کې تاسو ماته بغیر د لکه یو چاینا داسې یو ملک دی چې هغه ایټمی پاور جوړ شوی دی زمونږ پس آزاد شوی دی یو دو کال پس سمون ادا شو باقی تا سو گوری پا دنیا کی کم ملکون دی چیغی یو نیم سل کال پس دو سو کال مخ کے لکا اغی حکومتون چلو کردی دی ازاد شوی دی دو سو کال پس اغی اتمی پاور ندی جوڑ شوی نو گورا کمنگو سو گورو مثبت زمون چه کم دغه یو کو زمون د قوم جوړې دوه پر عمر چه دا ډیر کم نه جی جی بل چې دا تاسو کوم خبرو کړ دغه ډیر خلک دا قائد اعظم نه پس آیا سومره د سی لیډران راغلي دي چې هغه د قوم تربیت کړي د قوم تربیت کړي د قوم سوچ کړي د ملک سوچ کړي بالکل ادروایز کوم ګورو دي سیاست دانانو ملک ترقی ور کړي دا جی جی موږ کو ګورو ګور ایوب خان سه بو ګور خپل زبانه هغه خپل زیو ترقی سنتي دور هغه سره تړلې کیږي کوم ذوالفقار علی بوټو سه بو ګورو دغه خپل یو نو هر یو کس ګوره کومګه زړه سره وګورو هغه ملک اټمی پاور چې کوم نه دومره مشکلاتو مطابق چې هغه پاکستان کې دا اټم بم چې دا جوړ شوی دی ٹھیک ده زمونږ نور مونږه دفاعي صلاحیت ډیر مضبوط غسته مونږ په زراعتو کې ډیر خو مسله زمونږ دا شاب صاحب چې مونږه زمون قوم ته د سیو لیډرانو ضرورت ته چې هغه دا ټول سیزونه چې دي د مثبت سیزونه دا پورټری کی بالکل د خپل ذاتی مفادات او په ځبنی قومي مفادات اصل مسله ده ګوري او زمون د قوم تربیت په داسې طریقه و کی لکه زمون نوجوان کنن مونږ و ګورو بالکل دغه نوجوان زمون چې کم را پاسې دل دی نن کم ګور زیات تر په سوشل میډیا چې مونږ ګورو زمون ادارو ته کنزل وینا بد ردی هغه داسې ما په یو ملک نه دی کتلې چې دا ملک ځوانان هغه دا ملک د ادارو خلاف او دا صرف او صرف زمون چې لیډرشپ ته دا اغي دا تربیت نتیجه حالانکه که دغه تربیت په خطر طریقه سره شوی نن به اغو د ملک د ادارو قدر کا عزت پې کو زاید میرو خیل سے څنګه چې په شروع کې موږ وی نن چې کم دینو د کریسچن کمیونټي ته هوار کریسمس مناویږي په ګرجګرو کې چې کم دینو عبادتونه روان دي الته کې اغي خپل د خوشاله اظهار کوي نو زمونږه د بیا په پوره ملک او په خصوصي توګه خیبر پښتونخوا او کوم د پیښور خبرو وکړو نو دا غي د پاره خو د سکیورټي تنظیمات شوې دي په دې صدر کې چې کوم ګرجګر دي اغه چې ما وکاتل نو الته کې هغه ډیر خو دې پر له تنظیم کړی یو طرف ته خو د پولیس ته طرف نه دا غي له مکمل سکیورټي ورکړی شو بل طرف ته هغه په خپل داسې کار کړی چې هغه یو پروفارما جوړه کړی دا او دا غو پروفارما تاسو کپرس کې میډیا ول زی یا چې کوم غره جین دا غو خپل خلک خو هغه خپل پیجنی دا غي سکیورټي هغه خپل زیاده خو کم چې دا بار خلک داسې میډیا ول یا نور چې کمال ته کې دا غي ډیوټیا نه دي نو هغه پروفارما د مخ نه ډکړي د نمونه ورکړي دي نو هغه خلک صرف الته کې هغه ته اجازه ته بل چاته نشته نو دغه خلک چې کم دي نو خپه پوره من طریقه سره نن چې څنګه د قائد اعظم محمد علی جناح مونږه خدای د پیدایش خبر وکړه چې دا یو خبره ده مو چې په دې ملک چې کم مذهب سره تعلق لرونکي خلک وسیږي نو هغه ته مکمل ازادي ده نو نن هغه سیاغه ته هوار روان دي بالکل شاب سے یو خور ازادی دا زمنگ ملک چې دنیا کې سمر ملکونه دي دا قومي دغه باندې جوړ شوی دي جی جی نو قومي چې ده قوم کې کله قوم خبره کیږي نو ک کرسچن دي او ک سمر کمیونټي د نور هغه موږ سره برابر شهريان دي د دې ملک او دای او مغه مرحق ته سمر چې زمنگ سمر چې د دې ملک د نور د اوسې بالکل بلکې هغه لګ دي دغه ډیر زیات ته زمنگ بعضی سيزونو کې بالکل بل خبره دا ګوره د کرسمس ورځ دا د دې منسوب کوي د حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدائش سره نو چونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام زمون هم پیغمبر دے مونږ ایمان راوړل دے نو پاغ حساب باندې زمون د پاره هم دا یو د خوشاله ورځ ده صحیح دغه د پیدائش حواله بالکل بل تاسو خبر وکړه د امن او مان او د سکیورټي حواله سره ګوره بد قسمت نه د زمون په صوبې په تاریخ کې یا د ملک په تاریخ کې بازه واقعات د شي وی دغه په وجه باندې د مونږ چنن کومه د سکیورټي ورکو یا د بندیزونه لګیدلی نو دا دغه د وجه مطلب مونږ
منګه په خور کې وګورو کوټه کې کم دا چرچو کم واقع چې شو کم واقع شو ډیر کسان پاغي کې مړ شوی او ډیر زخمیان او باز غریبانان اوس پورې چې دغه کندم دی دغه د لاسه دواتیا تقریبا ګرجګری دی په د خیبر پختونخوا کې او په دې کې کیتولیک هم دی او پروتستانت هم دی دواړه قسم دغه چې دی اهل مسیح دا دغه دی او د دې لپاره نن انتظامات هم شوي دي کومو سرکاري ملازم کومو سرکاري دفترو کې چې یا پرایویټ دفترو کې چې کوم ځای کې یو الته باقاعده دي ته چټیانې هم ورکړی شوي دي هغې نه مخکې دا هم شوي دي چې باقاعده دي سره د خوشحالۍ دپاره د کیکونه کټ شوي دي تنخواګانې دوو ادارو نه علاوه که مونږ وګورو د هغې نه تقریبا تنخواګانې تقریبا ټولو ته تنخواګانې ورکړی شوي دي څلور پنځه شپږ ورځې به د دې چټیانې مې زمونږ د طرف نه ورته بیا مبارکي او الله دې او کی شاب سے چونکہ دورس په امن باندې تیرې شي په خوشاله باندې تیرې په خیر خوشاله باندې تیرې شو زید میرو خیر سے یو طرف تا کومګه داتا څنګه چې تاسو خبرو وکړه چې د اغي د پاره د سکیورټي تنظیمات سمره چې کیږي دام د دیو د پاره دی نو په کار دات چې څنګه مونږه نور خلکو ته داسې مختلف تہوارونه داسې پوره زیرازي او پاغه ورځ مونږه د خلکو ته دا پیغام ورکو چې زمونږ د سکیورټي ادارې د زمونږ د پاره دی زمونږ د تحفظ د پاره دی نو په کار دات چې دې سره تعاون وکړو نو په دې ورځ باندې کریسچن کمیونټي کم دنو اغي تہوار دی د اغي د تحفظ لپاره د ادارې د دغه پولیس د دغه سکیورټي خلک دا ولاړ دي نو په کار دي چې دوی ور سره هم چې کم دنو خطا غون وکي په خطرې سره دا ورځ تیر شي زید میرو خیر صاحب د دې سره چې کم دنو زمون په ملک کې چې کم د انتخاباتو عمل روانو ډیر زیات شکوک او شبهات کې دل چې د انتخابات په نه کیږي د دې دغه بلکې زمونږ چې کم سیاسي ګوندونه د اغي د شک شوبه وچیر د انتخابات نه کیږي زیات سیاسي ګوندونه دا چې هغه انتخابی عمل هم نشورو کاو اوس هغه عمل چې شروع شو پرون چې کوم د کاغذات نامزدګۍ داخلولو اخیری ورځ هغه چې ختم شول تقریبا کومګه وګورو نو کاغذات نامزدګۍ چې کوم زید مور خیر سی داخل شوی دي د خلکو دغه دا چې د خلکو ډیره دلچسپی نشته خو کومګه د اعداد شمار ته وګورو په پیښور کې چې کوم دي نو هغه زمونږ د قومي سملی او د صوبایي سملی دیارلس چې کوم دی نو د صوبایي سملی دي او د قومي سملی پنځه سلور پنځه د پاره چې کوم دی شپږ سوه او د شپږ دېرش کاغذات نامزدګي راغلي دي داسې په مردان کې چې کوم دی دوه سوه او بلکې یو کم درې سوه هلته راغلي دي خو زمونږ چې وګورو زید مور خیر صاحب زمونږ دې پرله چې کوم د خیبر پښتونخوا د قومي اسمبلۍ چې په هغې به انتخابات کېږي جنرل نشستونه هغه پنځه څلوېښت دي او لس چې کوم دی نو هغه مخصوص دي یعنی زمونږ پنځه پنځوس د قومي اسمبلۍ دي او بیا د صوبایي اسمبلۍ چې کوم دی نو یو سل پنځه څلوېښت چې کوم سیټونه دي په هغې کې یو سل پنځلس جنرل دي او شپږویشت زنانو دي او څلور چې کوم دی نو دا د اقلیتونو دي قبایلو سره جی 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 دغه چې کوم دی نو جنرل 115 دی قبایلو سره کنه جی دا داغي سره 115 دی او 26 چې کوم دی نو دا مخصوص دي سلور اقلیتونه دي یو سل 15 سل وختي دا زموږ د زم ازلا سره دي مخکې زموږ یو کم سلو جنرل اوس داغي سره چې شونو دا یو سل 15 شو نو د دې د پاره کم کاغذات نامزدګي چې جمع شوی دي دا چې کوم دی نو کا 400 موږ وګورو ډیر زیات چې کوم دی نو الته کې انتخابي عمل ډیر په زور شور سره یو سل 15 بیا کاغذات نامزدګي الته جا داخل شوی دي په سواد کې سلور سو درې دیرش الته داخل شوی داسې چترال کې یو سل یو نوی او ورسره چې کوم ثوابه کې یو سل نوی یو نوی دی په چترال کې چې کوم دی نو یو سل یو کم اتیا دا چې کوم دی نو دغه جمع شي لکی مروت او داسې په ټول دیر پاین دیر پالا او په ټول زلو کې چې کوم دی نو دغه عمل مکمل شو نن به ابتدایي فرست چې کوم دی نو جاری شي او بیا په دغه باندې اعتراضات او هغه عمل رواني نو هغه یو عمل چې کوم دی نو هغه شروع دی زید صاحب ګوره که موږ وګورو شهاب صاحب کاغذونو د عمل چې دی یا څومره دغه چې دی نو دا ټول چې دی دا اوسه پورې چې په دې ملک کې څومره صورت حال روان دی یا په عین موږ روان یا چې موږ کوم کوششونه دا ټول د عدالت په حکمونو باندې کیږي ادروایز تاسو څنګه وویل نو سیاسي جماعتونه اوس هم زما په خیال باندې تیار نه دي الیکشن ته موږ چې څه ګورو چې کاغذونه نامزدګي جمع شوې ده خو تاسو ماته ووایه چې اوسه پورې څومره پاټۍ دي زمونږ سیاسي جماعتونه دي چې هغې خپل منشور اعلان کړی دی او اوسه پورې څومره سیاسي جماعتونه دي چې هغې ټوټل خپل خلکو له ټکټونه ورکړي دي ګوره درې څلوېښت ورځې تقریبا دوه څلوېښت ورځې چې دی دا به پاتې شي په الیکشن کې اوس په دوه څلوېښت کې یو کینډیډیټ چې دی هغه څومره علاقو ته رسېږي څومره خلکو ته رسېږي دا به ظاهر په خپله باندې شهاب صاحب یو دغه دی په کار خدا وه چې په اګست کې اسمبلی ختمه شوه نو د هغې نه پس پولیټیکل موږ ته دا ټول سیزونه د عدالتونو نه نه و په کار بلکې د سیاسي جماعتونو نه دا ګهماګهمي چې وه دا جمهور
جمهوریت حفاظت چې کوي دا خو ګوره د جمهور حفاظت څوک کوي جی جی جمهور چې دی عوام دی عوام چې دی دغه خلکو له ووټ ورکوي نو دا د دغه خلکو ذمواري وه چې څنګه اسمبلی ختمه شوه دوی په خپله باندې تیاري شروع کړی وی دغه کړی بجای د دې چې مونږ عدالتونه چې دي زمونږ عدالتونه بعضې سیاسي جوماتونه په کې عدالتونو ته هم تللي چېره دا انتخابات چې کوم دی لږ وزن عمده زه وایم که نه ګوره د هغې نه که عدالت حکم نه وی کړی تاسو څومره چې دا دا خبرې چې کېږي د الیکشن حوالې سره که الیکشن کمیشن آف پاکستان او سپریم کورٹ آف پاکستان پشاور ہائی کورٹ لاہور ہائی کورٹ کدا عدالتونه اسلام آباد ہائی کورٹ دا تاسو د منځ وباسئ نو زما په خیال پاکستان کې یو سیاسي جماعت هم نه غواړي چې الیکشن وشي کدا سی وې نو تاسو به کتلی وې چې د پی ڈی ایم اتلس میاشتې یا شپاړس میاشتې چې د حکومت نو هغې بیا هغې دعوه کوله چې مونږ دا نور دل ایکسټینشن ورکړي ٹھیک ده نو زه دا وایم چې زموږ جمهوري طاقتونه چې څومره دي سیاسي جماعتونه دغې ته پکار دي چې د جمهوریت مضبوطولو دپاره هغې د کوششونه بلکې مونږ ته ګوره مونږ ته پکار دا وایي چې د سیاسي جماعتونو نه ښکارې اوس هم ډېر سیاسي جماعتونه چې دي هغه د ابهام ښکار دي بعضې بعضې ځای کې هغوی اوس هم دا دعوه کوي چې یاره مثال په طور ډی خان کې دا دعوه کوي شانګله کې څوک دا دعوه کوي بعضې پېښور حلقو باندې چې یاره دلته د انتخابات ملتوي شي دلته صورت حال ټیک نه دی چونکې بعضې ځایونو کې د سیکیورټي صورت حال خبره کوي او بعضې ځایونو کې د واورې د موسم چې کوم دی حالانکه که مونږ وګورو شهاب صاحب تاسو ته پته ده چې دا دواړه صورت حال چې کوم دي دا لکه د یوې ورځې خبره ده که نه یو ورځ پولینګ دی درې ورځې یا لس ورځې زمونږ پولینګ نه دی زمونږ یو ورځ پولینګ دی بلکې مونږ هر څومره لکه بانی کوو دغه کوو زمونږ سیاسي خلک نو زمونږ عدالتونه شته دی زما په خیال باندې عدالتونه به د الیکشن به پارټ پر ورای باندې کیږي انشاءالله او الله دې وکړي چې داسې صورت حال را نشي چې یار دغه کې ملک ته نقصان نو بیا د الیکشن ډو ضرورت نشته بیا ډو ضرورت نشته بالکل ادروایز څه کوم دی سیاسي جماعتونو ته پکار دي چې دې ځان مضبوط کړي جمهوریت مضبوط کړي شاب سے بالکل او زاید میرو خیر صاحب څنګه چې تاسو به زمونږ د ملک چې کوم دی نو عالمیه دا ده چې دې کې انتخابات د بلدیاتی انتخابات زموږ سره یو اهم جز دی د گراس روټ لیول د لاندې نه چې کوم دی نو دغه نرسریانی دي چې دا راځي د جمهوریت بل طرف ته د عوامو چې مسلې دي هغه د کور په درشل باندې هغې ته حل کیږي د کور کلي کې سړی ناسي هغه ته ورزي که ډومي ساحلي که شنا که بلې داسې څه مسلې هغه ټولې ورته ډېره په اسانه خو هغه هم د عدالت په حکم باندې هغه انتخابات کیږي بالکل دا خبره جماعتونه نه کوي زاهد میرو خیل صاحب راځو به دغه ته خو یو بیا یو ځل چې کوم دی نو لږ دغه ته به راشو دا زموږ په دې دغه کې چې کومه مهنګایي روانه ده او کم قیمتونه دي زاهد صاحب یو طرف ته خو که مونږ وګورو مخکې چې به مونږ کاتل نو هر سړی چې به کور ته چې کوم دی نو د وړو تیلی وړه نو کم از کم چې به نه وو نو دا د شل کیلو خو بیا وړه وړه اوس نن سبا که ته وګورو نو سړی سره په شاپینګ بیګ کې دغه ور سره نو چې تپوس ته وکړي څه دي وایي دا وړه دي نو پنځه کیلو وړه او شپږ کیلو وړه او داسې چې کوم دی نو هغو دا تیلی په لاسو کې راغستي او ور سره چې نورو قیمتونو نن که مونږ د انډو قیمت وګورو څه تقریبا زما په خیر سره د سلور سره د شل روپو نه چې کوم دی نو هغه ګرانې شولې تقریبا سلور نیم سوه داسې په بایس ځایونو کې میلاویږي درزن انډې نو دا مهنګایي چې په کومه طریقه روانه ده بل طرف ته زاهد میروخیل صاحب په دې دوو شیانو خبرې پکار دي چې وکړو یو طرف ته دا مهنګایي خو ټیک ته چې مهنګایي خو بل طرف ته په بازارونو کې خود ساخته مهنګایي چې کوم څه ته وایي لکه د انتظامیه د طرف نه چیک اینډ بیلنس هغه نشته هر سړی چې تاسو به کتلی چې کوم دوکان ته ورځي یا که د غوښې د ته ورځي نو په د یو غوښې والا سره یو قیمت دی د بل سره بل قیمت دی بیا وایي دا په دې غوښه کې فرق دی پته نه کېږي څنګه د دا فرق خو دا کیدای شي چې د غوایي د مخې میخې او د سخي او د ګډ او د چیلي غوښې خو دا مونږ نه دي لیدلي چې په غوایي کې هم دا د دې غوایي غوښه ده او دا د بل نو په دغې کې قیمتونو دا په دغه قیمتونو یو چیک اینډ بیلنس بل دا ده چې یوټیلیټي سټور زموږ په دې ملک کې قائم دي هغه یوټیلیټي سټور کې که مونږ وسور شو نو د هغې قیمتونو د بازار نه زیات دي ګوره شهاب صاحب مسله دا ده چې دلته دوه مسلې دي ګوره یو خو بعضې ډېر داسې سیزونه دي چې هغې کې مونږ خود کفیل نه یو هغه مونږ د بار نه راغواړو مثال په طور مونږ بلکې ډېر سیزونه مونږ د خوراک د بار نه راغواړو ٹھیک ده صحیح مونږه دومره ډیر مونږه زری ملک ته خو زمونږه سره ډیری پي او داسې څونه چې دي دا هم مونږ د بار بار نه راغواړو زمونږ ډیر غټ انحصار په نور ملکونو دی چونکې مونږه سوداګانې په ډالر کې کوو نو دغه سیس که ګران شي شهاب صاحب خو یو ذهن خو مني ٹھیک ده
بل طرف ته بعض ټایم مونږ دا وایو چې زم زریز مکه چې دا ختم شو او مونږ سره آبادیان ډېر زیات راغلي نو خیر دې بعضې بعضې سبزی چې دا مثال په تور باندې ګران شي نو سړی ذهن منی چې دا خبره خو داسې بالکل نه ده شهاب صاحب شهاب صاحب دې ته وایي بد نظمي زمونږ لاندې څومره چې ادارې دي د دې عملداري بالکل چې دی هغه ختمه شوې ده په بازارونو باندې بالکل د بازار ګوره ته زمیندار چې کوم نه زمیندار یا خو داسې وایي چې داسې زمیندار ګران خرڅولی نو بیا خو دې کوه شهاب صاحب هغه ته پیدا رسېده خو په مارکیټونو کې د زمیندار نه منډۍ پورې یو څیز راځي منډۍ نه چې بازار ته راځي دا د حکومت ذمواري دی چې هغه وکړي بالکل زید نوروخیل صاحب دغه د حکومت ذمواري دی چې هغې په دې باندې چکن بیل شمېر وساتي او د دې سره په برټ آباد کې بیا چې کوم دی یو د بده مرګه داسې واقعه راغلې ده چې هلته کې اور لګېدلی او په هغې کې نهه کسان چې کوم دی مړه دي نو مونږ سوسو پیرې د دې خپل پروګرام په وساتت سره ټولو خلکو اورېدونکو ته دا یو پیغام ورکړی دی چې لږ غونته کې احتیاط په دې یخنیانو کې خامخا د ګیس او د بیلې د دې ټولو شیانو لږ احتیاط کوئ ځکه چې یخنی خو دا خو د یخنۍ نه د بچ کېدو دا مطلب هم نه دی چې د هغې نه داسې واقعات چې کوم دی راشي چې په هغې کې دومره کسان یو ځل مخکې په بټ آباد کې د ګیس واقع او دا پرون بیا دا واقع راغلې ده نو د دې نه غټ احتیاط پکار دی زموږ د پروګرام د نن خبر وخت سر ته رسي خپل کوربه شهاب الدین او زاهد میروخیل صاحب ورکه اجازه چرته تم چې خاد او آباد او سید الله پامان.